قبول نیوز گران لیدن کو سلام رولی تخر اغلاس ڈاکٹر زلمی خلیلزاد چه یو وقت که افغانستان که دا امریکا سفیر و عراق که دا امریکا سفیر و ملگور ملتو کیو وست یو زلبه اوازه با چه افغانستان که دا امریکا دا زنگری استازی بطوگا خب یه روست معلوم اشلو لوست کلچ پمپیو رازو اعلانو که چه دا بارنه یو چهار وزارت که دا افغانستان پاره دا مشاور بطوگا دل ترازی یعنی زنگری استازی مخی چرقم ویل که دل اقا سینو ده لیکن دلته به د ده دند افغانستان کې د سولې او د مخالفینو سره د خبرو اترو په پروسه کې د امریکا حکومت سره معاونتي د ده د راتګ رسمي اعلان په داسې وخت کې کیږي چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر پاکستان کې دی. پاکستان هم د ده د راتګ سره خوښ نه دی او پمپیو چې پاکستان ته راغلی مخکې دې نه چې ریشي داسې څرګندې کړي دي چې پاکستان د تروریزم په وړاندې مبارزه کې د پاکستان د همکارۍ نه راضي نه دی. شاته څه خبرې دي هغه بېله قصه ده، لیکن په دغسې وخت کې د خلیلزاد د راتګ اعلان او د خلیلزاد راتګ افغانستان ته په هدف باندې چې څه د ده راتګ به څه اغېزمنتیا ولري، څه کولی شي، یا امریکا څه غواړي چې وکړي، په دې باندې بحث کوو. په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي استاد ناصر شفیق د پوهنتون استاد سیاست شعر شنونکی، زموږ بل ملګری دی ښاغلی ادریس تانکزی د امنیتي چارو شنونکی، او زموږ درې ملګری دی ښاغلی عین الدین بیک سیاست شعر شنونکی. ستړي مشئ، په خیر راغلی. استاده دا خو د یو ملت په توګه ډېره عجیبه بلکې د شرم خبره ده چې افغانستان کې څه کیږي څه نه کیږي. زموږ سترګې همیشه بل خواته خلیلزاد راځي، څوک خوشحاله دي، څوک خفه دي، څه به کوي څه نه کوي. د دې خبرې یو مطلب خو واضح او ښکاره ده چې څه چې دلته کیږي دا واکو اختیار د بل چا سره دی. خو د خلیلزاد راتګ اغیزه څنګه ګوري؟ یعنی امریکا څه کول غواړي د ده په تعینولو د سولې او د خبرو اترو په چارو کې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت سره مشاورت څه کول غواړي امریکا؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ځواک صاحب تاسو ته او بیک صاحب ته او ستانکزی صاحب ته او د کابل نیوز تلویزیون درنو لیدونکو ته ستاسو تخنیکي همکارانو ته نیکې هیلې لرم. سلامونه وایم ټول افغان ولس ته. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. منگ بید بدی پوئی شو چی که زلمی خلیلزاد یو افغانی نوم دے خود امریکی تابعیت لرون کے وگڑے دے او یو سوک چی دیو هیواد د سفیر پتوگا یا د بهرنی چارو په وزارت کې د سلاکار پتوگا باندی یو دولت تستزول کیږي، نو معنا دا ده چې په تمامه معنا د باور وړ دی هغه لیږدونکي جهت ته. که هر څومره د ده پخوانی کورنۍ تړاو یا د ده د نسب تړاو هلته اوسي، ځکه نن موږ افغانان ډیر خوش باوره شوي او فکر کوو چې یو څوک پخوا افغان و او هغه و دلته راځي نو موږ سره به پالي. دا ښکاره خبره ده چې د امریکا سیاستونه به دلته تطبیقي پلي کوي، څه چې د امریکا لیکن یوه خبره خو شته ده چې دې نسبت نور امریکایانو ته به ښه بلد وي، افغانانو سره به بلد وي، افغانستان سره بلد دی، د افغانستان په وضعیت سره ښه آشنا دی او افغانانو سره به خبرې اترې ښې کوي شي نسبت، ځکه پوهېږي چا سره څنګه خبرې وکړي. دا خبره چې د ژبې د لارې نه به تفاهم ښه کولی شي، د افغانانو له عادتونو نه به لږ خبر اوسي، دا په خپل ځای باندې شته. خو چې څوک د یو هیواد تابعه اوسي نو د هغوی ملي ګټې به پالي، ځکه تابعیت بل چاته چې ورکولی کېږي د بل هیواد وګړي ته د هغه په ملي ګټو سوګند ورکولو ورکولی کېږي او د امریکا او د افغانانو ملي ګټې سره په تضاد کې دي. پاتې شو دا خبره چې د خلیلزاد راتګ دې کې شک نشته، لکه څنګه تاسو وویلی چې د ژبې مشکل حل دی، د نانو د عاداتو مسله حل ده. یو بله مسله هم شته که د امریکا ګټې پالي خو بیا زموږ دلته ګټې د پاکستان سره هم په ټکر کې دي. د پاکستان په رابطه باندې دې سړي لیدلوری چې دی
هغه به داسې چې په واقعیت بنا دی او هغه در کړی ده چې جګړې تر شا د پاکستان یو پراخ لاس دی او د ډېر وخت نه هغوی موږ سره دوه ګونی سیاست کوي. دغه خبره هم د منلو وړ ده، خو زه دې حیران یم چې ولې د افغانانو کې دا خوښېدونکي ورته او دا خپه کېدونکي ورته ولې دا خپل خفګان او خوښي څرګندوي، ځکه چې دا پخپله د دې ثبوت دی چې دا د امریکې اراده ده چې په افغانانو باندې یعنی نظام تحمیلېږي او په افغانانو کې بدلونونه راځي. استاد، ځکه خو زما سوال دا ده چې امریکا څه کول غواړي؟ ما دا ویل چې خلیلزاد څه کول غواړي، امریکا څه کول غواړي، د ده په راوستو څه کول غواړي؟ کوم چې امریکا چې کوم حضور دلته په امریکا په افغانستان کې د یو ستراتیژیک دوست په نوم باندې د دوه ګونی سیاست په لاره دام روانه ده، چې دوست ستراتیژیک زموږ دی او موږ سره امنیتي تړون یې امضا کړی، موږ سره ستراتیژیک تړون یې امضا کړی، خو دی نه په کونړ کې، نه د ننګرهار له لارې، نه یا نه د خوست او نه د په دې ډیورنډ پرزی کلي کې په ټول امتداد باندې د په یو ځای کې موږ باندې دغه راکټ توغندي باران خو یې بند نه کړی شو، نو دا څنګه به موږ وایو چې امریکا زمونږ لپاره به ښه یعنی نیت ولري او زمونږ لپاره به یو د دغې نمایندګانو په لګلګلو سره څه وکړی شي؟ پالیسي به د امریکا تطبیقوي، خو دومره ده چې د افغانانو سره په تفاهم کې او دا اوس چې فعلاً د سولې په نوم چې کومه لوبه معما روانه ده، کېدای شي دی د خپلو تیرو کړنو ته په کتو سره چې کله د بند د توم نه د بند د نظام توم نه چول کېدله او د بند توافقاتو په نتیجه کې لومړنۍ بیړنۍ جرګه راله او موقت حکومت جوړ شو، هغه نظام چې رامنځته شو په هغه کې د کومې تېروتنې کړې وي نو هغه خپلې تېروتنې سړی ډېرې ښې پېژني، نو کېدای شي دغه نه یعنی د دې مطلب دا ده چې امریکای نیت ښه شوی دی؟ نه، دی به لږ د خپلو تېروتنو نه په ښه انتباه اخیستلو سره کېدای شي امریکای سره په تفاهم، لکه موږ سره چې تفاهم به وکړی شي امریکای ته به موږ څه د افغاني الاصل په توګه باندې سړی چې و چې افغاني الاصل دی امریکای ته به یو څه نقل یا ووایو چې هغه د خلکو غوښتنه انتقال کړي، دې کې به د ده لږ مهارت وي، تجربه کار وي، سل المجرب ولا تسأل الحکیم، ده تجربه تېر کړې ده، د تجربې په بنیاد باندې کېدای شي خپلې تېروتنې بې ځای تدارک او جبران دی. د سولې په نوم باندې دلته راځي چې د سولې په اړه به د همکاري، نو د سولې په اړه څه قصه روانه ده؟ پخوا یو وخت کې یعنی لږ مخکې دا خوشبینی بیخي زیاته شوې وه چې امریکا او د پاکستان د طالبانو ترمنځ خبرې اترې روانې دي او سولې کنفرانسونه دي او څه کېږي او څه نه کېږي، لیکن اوس د طالبانو د دریځونه او بعض نورو اطلاعات داسې ښکاري چې طالبان په دې اوس وخت کې سولې ته حاضر نه دي، نو که داسې وي دا بیا سولې کې څه کولی شي؟ په دې باندې وروسته خبره کوو. په عین زمان کې دغه وخت د راتګ پمپو پاکستان ته ورځي، په دغه وخت کې د راتګ خبره څه قصه ده؟ اصلي خبره څه ده؟ ستانکزه صاحب، د ده په خوا کې د څه وخت نه چې د خلیلزاد د راتګ موضوع مطرح شوې ده، ورسره د موقت حکومت موضوع مطرح شوې ده. موقت حکومت په دوه بحثونو، یو طالبانو سره د جوړجاړۍ په نتیجه کې د موقت حکومت بحث دی چې هغه خو اوس لرې ښکاري، او یو د اشرف غنی د ناکامۍ خبره ده چې د نورو انتخابات د نه کېدلو په حال کې دي، ځکه د اوسني وضعیت کې نه د حکومت انتخابات کوي شي او نه نتایج څوک مني، بل ټول سیاسي ګوندونه خلک د حکومت او د انتخابات په خلاف سره متحد شوي دي، نو یو رقم بحران خواته وضعیت روان دی. نو دې برخه کې د یو موقت حکومت چې بیا موقت حکومت به انتخابات کې خبر کیږي، تاسو ته د خلیلزاد اصلي ماموریت څه ښکاري؟ دا څه چې رسمن ویل شوي سوله او کنا نورې قصې دي؟ مانه لوی سشتن طالب په نامه سلام نوې ترامات من استاسو مازه از استاد او بیک سو اجازه نو وخت مو پخه. اول خوب ما ته دی وزان په صفت دا سخت شرم او خجالت زایدی چې یو د خلیلزاد لا تک سره په ملک غوغا جوړه د سوک زنده باد سوک مرده باد وي، لدی سره معلومی چې نظام حکومتداری په نوم پرزان باندې باور دلته حاکمیت حکومتداری دای چیز موش په کنټرول کې نه دی، کچیر موش ملی او لوی ګټ استراتیژیک ګټ درلودي. خلیلزاد خو پریږي چې د خلیلزاد سره ټرمپ او پمپیو خپل هم راغلی وای، باید اندکی تغییر دلته نه راغلی، ځکه موش باید خپل ملی ګټ ولرو، مو استراتیژیک ګټ ولرو، او که خارجیان راځي موش ټول تکه پر خارجیان نه وای. خو بدبختی داله چې دلته موش که استادی ماستی، که نماینده ماستی، که سپیرو ماستی، یا چکچکی که او یا ورته ژاړو یا ورته خوانو، ځکه په تیر ولس کالونو کې یا مشخصا په تیر څلور کلونو ملي وحدت حکومت جوړ شوی دی، د خلکو باور له حکومت نه
تللی دی او د دوی ټول باور اوس پر دغه باندې که امریکایان سر وکړي صحیح دی که نه په حکومت کې خو بدبختانه دا ظرفیت نسته چې دا حقیقت هم دی کله راځو د سولې بسته که چیرې د موقت حکومت د طالبان سره په تفاهم باندې راځي چې طالبان وایي چې موږ راځو او سوله کوو دا به یو ښه کار وي اما د هغه لپاره وخت شته تر اوسه طالبان خپل منځي اختلافات لري او د دوی د پاکستان له گرفت څخه هم نه دي خلاص شوی مکمل نه او پاکستان داسې ژر نه غواړي هم چې طالبان سولې ته راسي ځکه که طالبان راغلل بیا دوی څخه دا په دې معنی چې تاسو وسله ځینې واخیستل بیا به دوی د فشار عالی له منځه لاړ سي او په دوام قدم کې تاسو به یاد وي زلمی خلیزاد څو میاشتې مخکې هم راغلي وو چې ولسمشر کرزي سره هم لیدلي وو نور مشران سره ده ویلي وو چې باید قیادي شورا جوړه سي چې بیا به هغه ولسمشر کرزي رد کوي او هغه یو ډېر معقوله خبره کړې وو چې زه هم دغه طرفدار یم هغه ویل وی که کوو خو انتخابات به وکړو که ډیموکراسي ده او که ډیموکراسي نه کوو انا نه کوو نو موږ لویه جرګه لرو بیا به لویه جرګه راغلو د قیادي شورا جوړولو ستاسو طرحې دا د افغانانو لپاره ولي ولي موږ باید پس له اول دغه جوړوونکو ته چې دغه د معاملو د پاره چانس او زمينه زیاتم بس په خپل خوا کسان راوړه امتیازات ورکړه او لوبه جوړه کړه طبعا نو قیادی شورا کې نه به زیم نه به بیک سابی نه به استادی نه به تاسی است البته دغه ستو تیافی دغه به حکمتیار سابی دغه ولس مشر بی دغه هیئت مر ساب بی نو خو طبعا دوی غواړي چې یو غټه شورا د معامله ګرو شورا قیادی شورا خو نو مرکی خو په قوس کې زفیر کوم دوی د معامله ګرو شورا چې البته دوی وات په سطح باندې نه لوی ګټه نو اوس خلک تجارتونه ټول حال ته تقسیم معامله ګر شورا جوړول تر اغله دی او ک تاسو ته د اصلي ماموریت څه کوي ګوري پدې کې زه سره سم ولې دلیل دا دی چې د امریکای حکومت هم د افغانستان حکومت غونې په مرز اختصاصي دی هغه چې د نه منم اوس د سی آی او د پمپیو در اوستلو وروسته چې سی آی څخه د خارجه وزارت راځي او د وایټ هاوس دا درې پالیسی یو ده خو پینتاګون بیا د دوی خبره نه مني پینتاګون د دوی وزارت دفاع بیا هغه د دوی سره و او نه مده سی آی یو خبره کوي وزارت تجارت هم وزارت خارجه هم د دوی ځکه پمپیو ځکه وزارت خارجه تر اوسل چې مخکې په امریکا کې درې برخې وي یو برخه پینتاګون مخته وړل یو برخه سی آی مخته وړل او یو پالیسی اداره د خارجه وزارت وو ترامپ دا وکړه چې د سی آی رئیس راوسل وزارت د خارجې ته چې دا دواړه سره یو کې او مخکې دوی خپل د وایټ هاوس سره تفاهم درلودل اوس پینتاګون دا نه مني او هغه ویلي دي چې ایران چې کوم پالیسی د جنوبی آسیا لپاره مشخصا د افغانستان لپاره جوړ کړی دا ناکام دی او ناکام ځکه دی چې بې ثبات دی ګوري ترامپ کله چې اول دا پالیسی مخته کوي وای موږ جنگ کوو او طالبان د جګړې په میدان کې زپو ولسمشر غنی هم دا ویل چې زه سوله د جګړې په میدان کې غواړم اما تاسو لیدئ چې سو ورځې ورسته یا سو میاشتې ورسته خبر مکملا واوشتل ترامپ ویل چې موږ جګړه نکو ولسمشر هم ویل موږ جګړه نکو طالبان سره بسوله کو قدیمه چې به سی باسي دي هغه اختلافات چې په شدي پاري باندې چون ډیر بسوله هم کړی دي مثلا یو اختلاف په دغه مسلې باندې ده چې دغه جګړه د دفاع وزارت په کنټرول کې وي او ک د سی آی سی آی چې هغه وړي شخصي کمپنۍ ته ورې یعنی د مافیایي ګټو په سر جګړه ده ټول د پیسو جګړه ده لیکن وس نو بیا خو د خلیلزاد راتک او دلته د کوم خبرې د ماموریت هغه لوبي ته زمينه سازي د افغانستان کې چې د افغانستان جګړه مثلا د سوي وزه شرایط دلته ایجاد شي چې شخصي کمپنۍ ته د جګړې سپارل ممکن شي او که څه قصه روانه ده ګوري خلیلزاد پاره یو خوشبيني چې شتون لري هغه دادی چې هر اقل یو امریکایی استازي راغلی وای چې امریکایی اصل امریکایی تر هغه افغانی امریکایی شته ځکه چې هر اقل افغان دی دلته ژوند کړی د احساس ور سره یو ساس درد کی دوام باز تا و چې د پاکستان زدي هر څوک چې د پاکستان زدي هغه زموږ دوست دی په دریم قدم کې د ولسمشر کرزي سره کال چې سفیر او شرابت در لودل ملګرتیا او په ډیر موارد کې نه د ټوپک سالارانو په مقابل کې اوسه بدماشي کول دغه هغه مثبت اړخونه دی خو په کول کې چې وګورو زلمی خلیلزاد د افغانستان ملي ګټو ته د امریکای ملي ګټو او د پالیسی پر بنیاد باندې راځي او هغه یو شیده چې امریکا د اوس لپاره په افغانستان کې جګړه کوي افغانستان کې سوله نغوري کې سوله غوښتل ولسمشر ترامپ هیڅ کله نه ویل چې زه به د افغانستان جګړه اریک پرنس بلک واټر کمپنی مشر دی چې په افغانستان کې ډیر بد نه په افغانستان یا په عراق کې کوم ځای کې چې دوی کار کړی دی د دوی د ترستانو هیڅ فرق نشته ځکه دوی غواړي جګړه خصوصي کړي کله چې جګړه خصوصي سو کله چې یو ځل بیا تاسو د افغانانو پر کورو چاپی وي کله دوی مقدسات او فرهنګونه عنعنات ته توهین کوي کله چې تاسو به دې خاوره کې واشیان ګډوي یو غواړي چې دغه ولستي وي ورني په 15 لک ډالر دلته وژني په 1 لک ډالر دلته وژني دا د سولې په معنا ده آیا په دې رقم سولې کیږي نو طبعا سولې نه کیږي دوی د جګړې د دوام لپاره راځي او د جګړې دوام یعنی کوکنار د جګړې دوام یعنی معدن د جګړې دوام یعنی د امریکا ګټ دوست
دا ماموریت زلمی خلیل زاد مخکم سرته رسوله او بیا ورته روان بیا رسی بیا رسی جناب بیگ صاحب اگر یک از ماموریت های اهداف آمدن خلیل زاد ایجاد یک توافق سیاسی در افغانستان بین احزاب و تنظیم ها و شخصیت های سیاسی به خاطر یک حکومت موقت باشه شما این توانایی را در خلیل زاد و این اعتماد که احزاب سیاسی و غیره با خلیل زاد داشته باشن این توانایی را میبینید؟ به نام خدای عزوجل درود سلام بر شما جناب زواک صاحب جناب استاد ناصر و استانگزی صاحب و بیننده عزیز شما باید عرض کنم که ما حکومتی را که امروز داریم و به همین جا رسیدیم همه دستاوردهای کسی است به نام خلیل زاد که آمدن در اینجا نظامی را ساختن به این معنا که لباسی را خیاطی کردن که به تن ملت تنگی میکند همین نظام مطلق ریاستی و همون زمان هم دوستای بسیار زیادی بودن گفتن که این نظام به درد افغانستان نمیخوره باید نظام غیر متمرکز ساخته شود ولی آقای خلیل زاد با بسیار پایداری خودش آمد این نظام پایه‌گذاری کرد که فعلا ما این نظام داریم متاسفانه حالا در دستان آقای دکتر اشرف غنی افتاده انحصاری شده قدرت رفته در دست یک نفر یا چند نفر من فکر میکنم که آمدن آقای خلیل زاد هم به خاطر این باید باشه چون در نظام ساختن نظام قبلی دست بالا داشت و همین نظام ساخت و دستاوردش بود امکان داره که آمریکایی‌ها پس دوباره یک گزینه ده که باید دوباره اصلاحات در این نظام آورده شد و کاری را انجام بده و کسی که تمام رسم و رواج و تمام عنانات و فرهنگی کشور میدانه که آقای خلیل زاد پس دوباره بیایه که کمک کرده باشد بعد از حکومت آقای اشرف غنی یک حکومتی ساخته شود اینجا آمریکایی هم دیدشان ایست که آقای غنی و دکتر عبدالله دیگه عمر حکومتشان تمام است و برای آینده اینا کارایی ندارند ما مخالفت ها را میبینیم ائتلاف سازی ها را مثلا موزیگیری عذاب و تقلبات هنوز انتخابات صورت نگرفته تذکرهای ساختگی امی جعلیات خود کمیسیون مستقل انتخابات و انتخابات برگزار نکردن خود حکومت اینا کل در مجموع تشویش است که هم برای کسانی که از دور ما را نظاره میکنند و هم کسانی که در داخل فعال هستند میبینند که حکومت به طرف بی‌ثباتی روان است تلاشای بیرونی یعنی شما فکر میکنند که ماموریت خلیل زاد صلح و مذاکره با مخالفین نه بلکه ساختار سیاسی آینده افغانستان است امکان داره به خاطر ازی که حالا چون وضعیت سابق نداره ما در اینجا کشورهای دیگری فعال شد اون زمانی که آمریکایی‌ها آقای خلیل زاد اینجا فرستادن سفیر بود نماینده بود و کمک کرد برای ملت سازی و دولت سازی که او اصلش ما نتونست که برای ما بسازه چیزی را که مردم میخواستن اون زمان روسیه فعال نبود چین فعال نبود پاکستان به این حد آمریکا را جواب نداده بود که شما دلتان هر کاری که میکنه و آمریکایی‌ها مقدر تحریم پاکستان نکرده بودن ایران هم اون طرف فعال نبود حالا وضعیت فرق میکنه بعد از اعلام استراتژیک راهبردی ایالات متحده آمریکا ما میبینیم که هم در ساختارهای خود ایالات متحده آمریکا تغییرات به وجود آمد حتی ما قماندان نیروهای آمریکایی را هم دیدیم که در افغانستان تغییر کرد و همونطور میخواهند که یک راه و چاره را پیدا بکنند با این وضعیتی که افغانستان در اینجا وجود داره یک کسی باشه که هم برای صلح بتونه کاری بکنه و هم برای نظام آینده چون این نظام از دید دنیا از دید جامعه جهانی و دید داخلی هم نظام متمرکز که حالا تبدیل شده به یک شاهی مطلق فکر میکنم که کارآمدش نیست و در صدد ایستن که چطور بتونن طرفهای درگیر یا طرفهای سیاسی کل مردم افغانستان ببینن یک نظامی که مطابق با روحی اجتماعی خود افغانستان باشه و ساخته شود خب این توانی رو یعنی داره خلیل زاد کسی هست که میتونه بین احزاب و تنظیم ها و شخصیت سیاسی افغانستان گفتگو کنه و این زمینه رو مساعد بسازه از دید آمریکایی‌ها تلاششون برای است که کسی باشه نظر شما چیست نظر ما است که آزموده را آزمودن خطا است من فکر میکنم چیزی که قبلا آقای خلیل زاد او دخیل بود و همین قانون اساسی را که ساخت همین نظامی را که ساخت یا چیزایی نبود خلیل زاد آمریکا آمریکایی‌ها و نماینده خاصم که آقای خلیل زاد بود دیگه چون که ما که صحبت یعنی طور معلوم میشه که بیشتر مقصر خلیل زاد است آمریکا
ببینید وقتی که ایالات متحده آمریکا در امونجا آقای بوش، وقتی خود آقای خلیلزاد هم در یک موضوع اگر متوجه باشی گفت که یک بار آقای مارشال فهیم گفته بود که من این نظام آقای کرزی سر جایش میشانم، خود بوش برای خلیلزاد میگه که والا وضعیت خراب است، چه باید بکنیم ما؟ دست به کار باشیم، اگر اینا جبهه متحد از کنار حکومت یا آقای کرزی بره وضعیت خراب میشه. امونجا برش آقای خلیلزاد خودش گفت که من گفتم برایش که مسئله نیست، اوقدر تشویش نکن، جور میشه و ما هستم. یعنی به این معناست که ذهنیت سازی در رده های بالای ایالات متحده آمریکا ساخته شده بود توسط همی افراد و اشخاص مانند خلیلزاد و دیگران، لابیگری صورت گرفته بود که ما در افغانستان وقتی رفتیم نظامی رو میسازیم که به نفع ایالات متحده آمریکا باشه و کارایش هم همین چیزایی که ما داریم همین وبایداست که چنین چیزی صورت گرفت. آقای خلیلزاد صلاحیت‌های بسیار بالا داشت و نزدیکی‌های بسیار زیاد با آقای بوش و رئیس جمهور دیگرایش داشتن، با وزیر خارجه، با تمام سلطه داشتن. ولی الان فقط مشاور وزارت خارجه است، با او صلاحیت‌های که سابق بود ولی حضور ندارد. بازم می‌خواستند که نماینده خاص ایالات متحده آمریکا در مورد افغانستان و پاکستان تعیین شود. من فکر می‌کنم بازم به خاطر مخالفت‌هایی که صورت گرفت آقای خلیلزاد فقط با پست و بسنده کردند که مشاور ریاست خارجه باشد. یعنی فقط عنوان تایتل آقای خلیلزاد تغییر کرده، ماموریتش تغییر نکرده. نو لنده دمال رو دمین روستا دقیبان بس کم چه چه که دیشی دقیبان چه وزپور بس کم ویلی سول خبر داو که دبل ماموریت ده پده که خلیلزاد چکویش یه لنده دمین روستا.